علیکم ګرانو کتونکو. نن به موږ ستاسو وړاندې یو سینډویچ تیاروو او دا سینډویچ ډېر په اسانه طریقه باندې جوړیږي. د ماشومان په خپله هم تیارولی شي. نو ایګ سینډویچ کې چې کوم څیزونه لګي هغه به موږ تاسو ته وښیو. 2 هګیو له موږ جوش ورکړی دی او دا ښه سختې پخې شوي دي. تور مرچ پاوډر، مالګه، میونیز او دلته موږ 2 سلایس راخیستي دي او ورسره بټر یا مارجرین هم. ټول نه اول خو به هګۍ موږ میش کړو. نو اوس به موږ د دې سیزنینګ وکړو. تور مرچ پاوډر به پرې واچوو څومره ستاسو خوښ وي. لږه مالګه به پرې واچوو او اوس به موږ دې کې میونیز واچوو. اول موږ دا مکس کړو، که نور ضرورت وي بیا پکې لږ نور واچوو. نو سینډویچ فیلینګ زموږ تیار شو. اوس به موږ ډبل روټۍ سلایس راوالو. په دې باندې به موږ لږ بټر ولګوو. اوس به موږ هګۍ والا دا چې کوم موږ مکسچر جوړ کړی دی دا به په دې ولګوو. د سینډویچ فیلینګ موږ وکړو. اوس به موږ سینډویچ کټ کړو چې هر رنګه ستاسو کټینګ خوښ وي. نو تاسو وکتل چې ایګ سینډویچ جوړول څومره اسان دي. که ویډیو ستاسو خوښه شوې وي نو بیا دې له یو لایک ورکړئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ. ویډیو کتلو دپاره ستاسو ډېره مننه. خپل ډېر خیال ساتئ. الله په امان.